السلام علی رسول اللہ و بعد، یہ مبارکی جمعی تا زمان در آتد اغا شیخ ابو سعید رحمہ اللہ تعزیت تا پارو او تا جسنگ اس دے علاقی تا رادن نشو و اللہ گوا دما دی ملگرو تو بیجی دا بڑا بیر او دا علاقہ او دا جامعہ ہر سر از حدی حدی اختاری زمان خپل جانی ارادہ دا ہو چی آج نچس راتلم دا بیماری با علاج بانی زمان دا ارادہ و مذہب دا شیخ سب سر خاص ملاقات کن کن انسان او ارادی دا اللہ بلی ارادی بایدی شیخ سب رحم اللہ وفات شو اللہ سبحانه تعالی زمان دا شیخ سب آقا قبر دا جنت باقی چو برزی اور اللہ سبحانہ وتعالی دے آخرت اوگر سفر دے اللہ لڑ کی اللہ دے آسان کی اور زمان ملاقات دے اسے اللہ سبحانہ وتعالی پر جنت و فردوس کی اور یقینا دا یوازی دے شیخ عبدالبصیر دے یا دے شیخ ابو سعید دے کورنی دے پارا سلمان دے نظم اطول دے پارا دے اطول امت دے پارا دے خصوصا دا اہل حدیث و دے سلفیان دے پارا دے شیخ سب رحم اللہ دے سلفی خالص تنگیدل عقیدہ ہوا او د دې کسانو ما په یو بیان کې دا خبره کړې وه چې دې کسان په سوونو کلونو د ډېر لږ پیدا کېږي نو موږ د الله په فیصله باندې راضي یو الله دې زموږ نه راضي شي په دې کې به خیر وو او الله چې یقینا څه کوي به کې خیر وي الله سبحانه وتعالی د شیخ صاحب کورنۍ ته صبر جمیل ورکړي او الله سبحانه وتعالی د هغوی په زړونو باندې د صبر هغه پټۍ ولري او د شیخ صاحب ورور شیخ عبدالبصیر او داغ زمن او داغ نور چې څومره ملګري دي هغه ټولو ترې الله توفیق ورکړي چې د هغه هغه مشن مخې ته بوځي او زما ټولو مسلمانانو خویندو وروڼو ته په دې مجلس کې دا پیغام دی چې د دې مبارکې جامعې سره جامعۃ العربیه د دې سره خپله مرسته هغه پرې کول خو لرې خبرې دي خو سوچ نشتي هغه مرسته ښه ډېره دی او دا جامعه یواز د شیخ ابو سعید نو نه یواز د شیخ ابو السلام رحم الله ده د جامع زما ده د ستا ده د ټول امت ده د مسلمانانو ده ټول باندې دا حق دی د جامعې د الله د کور چې موږ د دې خیال وساتو د شیخ ابو البصیر سره ودرېږو او زه په خپل ځای دا وایم ما باور د شیخ ابو البصیر ته ویلي وو چې موږ هر وخت د الله د توفیق نه بعد د شیخ ابو البصیر سره ولاړ یو زمونږ ورور دی زمونږ ملګری دی زمونږ هر څه دی الله سبحانه وتعالی دې ټول حفاظت وکړي کوم چې ژوندي دي او زموږ چې څومره علما وفات شوي دي الله سبحانه وتعالی دې هغه ټول وبخښي هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. جزاك الله خير.